خوشحال خوشحال وطن کی ددی غنو پلمن کی تجوندے ترسو جلالوی تا دننگ ناموس بڈالوی خوشحال جشن مناوئی اور سندرا مندرا ہوئے تھا تو پتہ استاد بنا بغیر وہ کزلا نہ سمجھتا کہ نو آج جشن وہ ٹول خراب سی مورے کا سما تے اجازت رہنا کو بس بے وہی جشن ٹول خراب سی ہاں ہاں ذرا سی وا مورے زندہ باد مورے ابیم سے بابو گورا مار دی چھو لے تا کھلا کلاس نی یختی سس نی نشتر کی وی او بی گورو سنگا بی زودا تیلا مورے دوارا لکا السلام علیکم وعلیکم اللہ دیتا سے ڈھیر عمر در کی تاسنگا زمانہ راغا خلق جنہ کہیں گا لے تلی گی نور تا دین پتا نہ دا مذہب پتا نہ دا خدے پتا نہ دا رسول پتا توبہ توبہ استغفار توبہ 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 میری سمرا خلوص و سمرا منہ دا پا دے خلقو کے دیڑی زغارم جسم دل تا اسپتال جور کم اور دا دے خلقو خزمت اکرم آہ زبد اخپل لور دا نیت خواہش ضرور پڑکوم زبد اخپل لور دا خواہش دا پارا اور دا دے خلقو دا علاج دا پارا دل تبرا دا سے عظیم اسپتال جوروم
چیو زل خوب خلق ہوئی چاہو واقعی اسد اللہ خان دخپل لور دخائش دپارا یو دیر عظیم اسپتال جوڑ کو ڈیڈی او مائی سویٹ ڈیڈ ڈاکٹر پتو کی منڈ دے میرا تو رشتے آئے خبر تنا پڑ دکھی دیکھنی خبر گڈا گان چڑھتا وہ گوڑی شرما سر کی ٹھیک میرا دے جی کہ شرم ہیا نشتا نہ پسند پٹا دے مانے سے چلو شو اور دے خان مانے سے چلو شو بس تر کوئی پٹ ہے تیری یوں رد بنا خان تو یہ ضرور پری کی انشاءاللہ تعلیم خلق بربند کی تعلیم خلق کہیں نہ آڑو زمان
خوراک نظر تعیز کرو تا پہ چھوم چھپ نظر نشے والی خستہ ہے کنا دزم دې کل خبر سپست دی اسی نشي په نظر دي کی بیا وڅ سپل نو بس ګرځي بیا بو وخت تیر وي دا واچا وا چې په نظر نشي خستہ ہے کنا خستہ په خپل او وی ماتا تو کې ما کا نو سر تا جوړ په ولایت کې دروغ هم زده کړی دي کنا مور دې روغ جوړا خوشاله ده خبر مال مال کاروبار سکم اور گٹے سے پتہ نہیں لگے گی گٹ تپو سنا وی گتم نو خپل به خبر شي دیم را کې کاله وکنا بس کې چانه خو راته مشلا وا دې د کالو گزاره کې دي شي خو دې ته چا مونا داخله خوشحالی ماں ایڈی سے ماں اسپتال جب شو خان اسپتال اسپتال جوڑ سو اس میں پکے تو مریضانو علاج کی گی تلا علاج مریضانو علاج اور پتول دنیا کے دست اللہ خان نم روخانہ شی زمالور زمالور با زمان نم روخانہ کئی شامت ہے زمان نم با روخانہ کئی دا غلائی میں وچے لن دا ستارا سر گن نکا بار چی غلام بار دے کخیر دورا سا بچی تاشا نن کخیر جاشور بام دا کھو انور امور سر گت کدی ظالم جا گتی سو خرچ کری
اس کو اخبروں کی پاس پیسوں کا نیش ماش گئی آپ ان شاء اللہ تو بغور چاہیں تب اخبر خود اپنا پتا نہ گئی مهم صاحب ما خپل پیریو خپري خبرو چې زمونږ ډاکټر خپري ده زه دوه یې راوم دا ګوره تا ته ګلان راوړي دي تا په ولایت کې ډاکټري کورس کوي او کله ګانو بجانو کورس ته مر سره ورسره کړی هلته په ولایت کې تا خو په اوسرو لکې یو ښایسته سور دی او تا ته درځي نیم صاحب ما ته اوس سور نه خو نه راځي ما ته خو صرف هغه یو سور راځي کم لمبر سور هغه د نمبر ممبر سور نه یم زه اوږد کوټه کوله سور هغه تا ته واړم او زه سما ته مرستل کوم پټې کړې چې په منه تاوم ښارونه ولا واړم
ژوند شته زما پیسوان خو دی په مکلا ستا پیسوان میم سبی غلبار ته ستا پیسوان زما د نیکه پیسوان خو دی ستا پیسوان قربان وای هله مورې دا جنې وایي چې ته زما پیسوان یې وایي قربان ګل فروشي څه لکه د ګونډو په شان دی ناست دی څه خبره وکړه ترورې خبره خو مې ډېره ورځې نه تا سره کوله خو څه خبره ده ډاکټر دیدی نه ده دغه لوی خاندوره جیجي څه شو دی هغې او د فرهد دواړه څه چکر ښکاري داسې عشقې دی زما زوی داسې عشقې دی دا ته څه دی ترورې زه نه وایم ټول کلی وایې خیرکی سر بدنام سی بازادی خبر سے ڈاکٹر کو رنگ راڑ کنا فرحاد دا وخت مور اوبوس کا تا بھی واپس جواب کرو ما بزن سارا ڈاکٹر بھی بھی راوز دے سے اگو یہ میرے خلق دے دل تو چر طرح سے مورے ڈاکٹر ابھی بھی تیرے رکھا جنے دا گورا غما سا راضی ہو کرنا زور پسی سم زمان سر بسیا اگو یہ خلق تو خوا زمان کا غریبہ بھائنا کرکا راسی کرکا ٹکٹ
میم صاحب موری شرم کا
تماشم دن وقت داز جبا خوزے ویم را کے پیسیو کنا چیسی دیسی سما تماشم اللہ سمو جبا دیو پاشا پیسی دی بکا دی کما خلا پیسی پیسی دی بکا دی کما خلا پیدا اور تم اس معاملے زخم دے کیا ہوا لی تر زخم دے کم زخم سے مارا کان کو لو کرانا لگا لے کاغذ زخم نہ روکا تو مورے خوشحالہ بہ خوشا وخشم سما بچیا کہ داغ زلیل خان زلدین اس کا ماں وخ اے حرما کیا کہ پخپل اس پو مانے سما زیر زخمی کرے گے سما حسن دے دے میں دماغ کرتا بے ست خان پاس خرکو سما زیر دے کرائے پہ بدناشاہ نمانے پہ کم کسور کی وہانے دے خان خیلے سما دزی میں سکا سور شروع کما گنا تر شاہ داغنا سخا تاہو داغا سما سے سما دزر ٹکڑا آلتا پوینو کی لپ پت پروتے یاد رہا کپاغا مان سے چلی شو انہوں سبا تا پاکل کور در آغنو سیلے رکا چلے آغنو نر آدھے تازیر دیر غب ظلم کردے کم بختی کہ کم تاہی کے خواہی نو تاہی کے دکان دو خود زی بچ شو نہیں پسر مانی لپٹا اور نہیں پستر کو کی حیا تو کم غیرت خبر ہی کہتے چاچا چی تو کری خزی گلی دیر تو شرم نخ پل مخ پاڑے حرام کرے دے سب کل سے پوئی کما میں لگے خود تب کے ماں کا بے سر علی کو کے سنبھالا تھا تیر میں خانہ بائی جانتا بے شرم بھی غیرت اللہ مست بیارا کا محمد ہوئی سما خیال لے فرہتی میں روانے رارے دشمن تمہیں نوری الہیوں نے کہی واہ راجہ راجہ خان پہ خبر کا دیر تا گورا پپلا کنڈ مور دے رہا تو پپلا غریب رہا تو
بس ڈاکٹر صاحب بس دیوں کی دوبارہ تو میرے کرے دیوں کی دوبارہ بتا تعلیم کرو مشکل اب تو خدا ہے زموں کو ہر ہو جائے پھر وہی شور کرے تھے దానపీకి కంబక్త కదా పోయిదే దాస్య మన్నద అనుకోలి కంబక్తి సమంగతి రజల సార నీలి అక్కడి చిరపల్ ఖానదాన్ సర్ది నీ మామూలు వేకాను మక్కి తీసుకి మమ్మీ మాసు జురం కడే జురం తాకిన కడే ہسپتال ماتھی سو تین سر بتا اسپتال وہ نہیں سی لتا ہوتا نہ کھا رہی ہوئی سی نہیں تو دنیا یہ تک تم ماں دے کر نہ نہیں من کو لے دا تو لو دے اسپتال تو وجہ لگی تے دے دا بدل پہ دم دند بدل مولی شان ختم کر زما خو خوبونه ورک دي د جبینې مورې زیا په زیا راپسې خبرې کېږي د خلکو د خندا شو اوس خو زر تر زره د جبینې واده په کار دی چا نه ورکم تاسو دومره تعلیم کو چې د یوې په کان کښې څو تپوس هم نه کوي او میرا چې غل په کان کښې څو خو لسم پاشته یې نه اړو هسې چې وي زه په دې کور کښې نه شم زغملی نه شم زغملی تما ٹو لخواری سنجوڑا اس کو مستر چل گیا ارمان دے جدا خالد دو چل دے لیا گنا کبھی آرہ والے سر کے پٹیم شی نو خیر دے این خلی بیاش رو برا تا برا زور زمان بابو صاحب خالد موڈے رضیا تنا جوڑا دا تا پھر بی بی پسی راگ لے تا تو کم سوچے اوڑے لے خان ماں بتا سلے اس کے لئے تکلیف نہیں در کرے خدا خالد موڈے تا در آت لونا دا
شامت ہے جی حضر جناب ورسا مشر بی بی تو آیا چھے جب بینہ دے دبا خوش اب کوتا لارشی زکا چھے دا خالد مور دیرہ بیمارا تھا دیرہ حضر جی بابو صاحب تا خون خپل زیلہ دے تعلیم ورکڑے ہو اگر ان سب آسکئی آقا دا جازنو پا کپنے دے لوئے کپتان لگے دلے رکھا دا خوٹے را خوشحالے خبر دا اللہ تعالیٰ دے نیک اولاد ہر مومن مسلمان لور کی بابو صاحب نیک اولاد ان پدی دنیا جنت تے آب بدولت بدولت پدی دنیا دوزخ تے سنگا ہے مول تو خیر خودے خواہ شکر نا تو ماں پرے دلو رے کمال سنگا رے را دنو اور تو خواہ خودے کرن خیر مولے خودے رات شوئے تے پلا زانے کو ماں تیر کور تلاش بچے دارن بھی زیر زیر گن تک کر تارک خود رسا خدے کر چکا جوڑا مولے تارکم خدے وہ تو بخت پلا نا جوڑے وہ پورا دنیا تا نا جوڑا خدا ہے آوالا نہیں سکی بچے سرکت تا مر کرے مولے لگا کنڈے ماتے شیئے ماتے جوڑے کی آدھا تارک سو شو چی خار تو بطلو رات لو منم تلے مولے اختے خبر چی سبق ہے بچے بانا ہدے من باہور آگا ہے لار پر غرو دیر بھی نتنا کئی خدای بھی مارا دا ہاں کتنایا سی وصر نو دیر بخی نزو سو کرم تاز دخو زمان ڈاکٹری ندخ بخا زگا خونو زمان اسپتال آول زولو اسپتال سوولو سرا تا فتح پیش ختمی رئی او بیا خواغی و وقتی غصر اچ تیر شولا سو سوچتی ہاں لانشا دنیا پتکم لانشا ڈاکٹر ابھی بھی خود چلے آجی ہاں بابو صاحب تو ورزا ڈاکٹر ابھی بھی ہو سیدا ہاں زا مزا والا ماں ڈاکٹر پامان خالد ہاں تیر خالد دازے خود درد نہ گئی نور خود پس تکلیف نشتا پتہ سے کاروبار کولے ان سمیں بدخ پر خپلوان پر مخ کستر کی اچھا تشیر دے کار ہو رہا تیو دوست میری ارخہ کار کتلے خو افسوس کہ داس میں تشتے تو زمان سم رکھا استخذے کہ دازل دیرا تدرور دی کورا یو دس سرم پر یاری نو بس تاسی کار دے چی ایش بکو ایش او دیگو ٹون زارو کرزنو بم کلاس کو اخو سرسخہ دان خونے دا چیزا بتا داؤڑا نا او تشیئی کی بنا بلند درور دشلی دور روپو ڈرافٹ راغلی ما تا دا کیوئی دیو کہ دا زل دیرا تیو دس درم پیلانی نو بس دا سکار دی چی ایش بکم ایش او دیغن ٹون زارکا دون اوم کلاس کو لانا بشی سوا کنا خدا چی سہر شن مور کرتا لارشما خدا زل برا سنلا اس کے چی بیا مما دا پیسو بتارا مور کرن نلے گی لوس خلوزینا یادی پلوس ضرور دے تو زمان سمرا خیستا خزائی زی سمرا خوش نصیب ہے چی خلوز تاغن تی خدرہ کری کنا دس کے از تب ماشون پروت دے ماشون دوی مری دو دس مری ماشون دوی دنہ تکی تو ولی ہوتا خول خالد رانا ربان دیر سیزونا رستولی مال دے دینی رالا نوے جن را کرے داغن پکی صاحب کی گی خدا رے والا خب کو رنے ور کی کوئی دے خدا وقت آورا کا خورے وہ خبر دارا چھ پلن میں دمہ در تعلیم کو دمہ تعلیم میں پیو کو چھ اوچھ سوک دیا نامن نالے کزے دا وارا جولا دیلے سوال تاو وارا نگیا زما خالی دوست خیر کپتان دے انہا کمالا دے خط تعلیم یافتا دے خبر دے خدا خورے خوزے با خان سر ہم خبر آو کما دا تا خدا مان دی بی بی چستار زاری نو خان در زاشی خدا نو دو بلا خبر والا پما خا دے خواہ جان سنگا بد قسمت ہے ما دو خود اپراتی کوری ما کزا ما خیال ساتے نو خیر دے دا خود اخبال اوینا دا ستا سوئے دے تو دخو خیال ساتا خود اخبار تارکا چھتو بچر رہے ہیں اصبر کر
ګرانو خالصانو نه خالق دی اور وہ تو جہازونی کی مارے دلی چھے کپان دے کپان دیر مال دیکھو اخوڑ روڑی اور بیا خبر دارا چھے زنگ پا کام کے زمین اٹکر سوختا ہونا ہیرا خزے خبر دے پا گل بدلا زمین دا خاندان دا ظلمو بسرے بس دا پلار میں خجا دا تنالو دائی اور ایش اشرت پہ کئی آگئی پا سبق با دے سکئی مارے یا پا خبر خود پوش کنا بدنصیبہ لگا ہونا دا غندہ خالد رو والی خبر ممی یو زینا تیو جزا واده نکو نکو دا دین خو خد داره چه داس مال پا مره گوته که نی چه دا کسا خد نشی گوره ما دا خالد نور سر جبا کرده او بیا خالد که نوک شده چی تو خانه خالی وانه آزونه وانه یه وانه دیو ماشم را دا خالد آزونه وانه یه وانه یه قطنه وانه نستا بلاستان سیاده وانه آقا جن کستا ها خبر وانه دیر خبر ہے کہ انکار گنجائش بالکل نشتا ماتا تعلیم تک دالا تعلیم دپارا میں ولے تو لکھ لے آزادی میں تک ددی اور دپارا تدے دا خاندان عزت او ناموس خوری لے کے دبلار دے عزت اچت شملہ کدھر کے تین اولاد چ دخل کو خبر موجتی اور دخل کو پپے گھوڑنے تو مر شمرا کے والا تھا آغا ساتھ ہے تو مجھے مات کر رہا کرنا را کا مالا سزا آغا تعلیم چکم مات کر رہا کر دے تو آغا پپا اور پپا لاکھ میں ہوئی نا اچھے نہ بھولے گوھرے ستا زبان خلق تا ہوئی جیسا خالور نے تمہارے تعلیم مر کر رہا سمرا دادی مر کر رہا یا تا پتو لگی چی دازادے انجام سوی اچھلاو بولے جب انہیں کولے اچھلاو مخام اخپما گزارنے کے کولے دم دا آخرا بدل مخروم کولے اچھلاو اچھلاو بولے دور ستا دا پلاستا دا خواست کئی کولے اچھلاو چی دل مستا دل پیدا سما دا اگونت کشی کرے بس دا وقت خبر را انہوں نے شپیل خواستن دے زمد خان سر خبر را پخشا انہوں نے شپیل خود تنگ تون دے و بس دے زوی کویدن دے و بس خوش آلے گا اس شمتیا خوش آمتیا چلتا موچو دے علم بچت دے خورا شا جیتنا انکہ دس مردار دے علم بچے سے چل دربان دے شو جبری کنہ میں فیل شو جی پاسا پاسا دے بیم باجے بچیا ننزد دے خوش آلے نن دیر بختور ورستا نن سما دلور کشتتا دا داکتر کویتن نن شپیرتا زخوانم شامتیا چه سما دا کور آتا حویلے تاست سجاو کا چه بلکل ترناوے جوڑشی آر خواتا پرک پلوک آتا پلوک وی تاست فکر مکنو جے
دومره به خیسته کم دومره به خیسته کم چه نصفان سوری برا خوش اپا دادا باشنی شمته ها یا زن خو خلکوی چه واقعی اسدالله خان دخبر لوی کویدن پتی شان شوکت سره کرده ها من در دفتر کویدن با داغ مشره ده داغ پخته ده و داغ ایمان ده ده خودی و ده رسول الله رو ده ده چی و جنه رو برده رو باقی داغی واده ده بلی چه سروشی خودی خوبه چه زماغو ده سم رو جنه که با لگه ده سروغو ده خرسیگی بابا هم کچه دادا بابا هم کچه دادا زه پختو پر زمره قربان شو زه قربان
دغه فراد به ځکا دغه دار باندې په دې مینه په جنازه خو کې له شو کې وره دې دا وګور نور دې ته مراد دې څوکرو اخر زم مجبور اره څنګه مجبوری ده چې تا نه خپل لوز دوا دې هېرې کړې مراد کو دا ولې پاسه ماډ انجنیوي او کو دا کلی اور پرې څنګه دارا د دوه پهل یو رګ مجبوری ده فراد د پیر له ځینو مجبوری ده فرادا مجبوری ده کبینه دې ته کوم څه ماته څه خیال دې نه وباسه چې پانه د دې څه خیرات غواړم مجبوری خپل کور ته لاړ شه خپل کور ته لاړ شه کور ته فرادا دې ته پاره ته سپیر شه پرې ده او ته خپلې کونډې مور ته هیڅ خیال وساته هیڅ خیال وساته تن مان په کور کې ناشتي د دې لپاره باپو لا کلاسې ګرځاوا خو دې ورو سټ او غوړی نه ولې دا د دې ورو کارونه کوي خپل کور ته روانه شه نیت په خپل کور ته روانه شه نه نه تاسو زمينات کوم دې نه دا پیسې دا زه دې پېکا چې مې زما دې په سمې ګرځي څنګه دې لکه پکاري څنګه په سې چې پکاري زه ولا نه کوم پیسو خبره مکو بيبي د مينې او چا په پیسو نه مرکړې خپل ورو واپس پوسه کبینه خدای ته وګړه خپل کوټه واپس لاړه نن نه تا لپاره فرهاد مړ شو خدای دې تا ته خپل نوی کور بختور کړي زه لاړه شم مورې ماما ما تا ته ډېر تکلیفونه در کړي دي ما له خپل حیثیت هېڅ شی وم ما خپله غلطي در کړې وه نن له پسې ستا هېڅ تکلیفونه در کړم مورې ما معاف کړه ما معاف پخیر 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 خانخیلی پخیر پخیر کمالیا بچوس خو مو به نخری نورم زیادی شی ماما تا می لوی کور کی کشتنو که کنا تا خو پیدا شید دست وزی دو پارسی تا تا خدای پاک بند توفیق نه در کری چی زمانگا با خوشحالی که شری شید خوشحالی گئی ما دینای داغی دار داغی ممده کسبا ده دا مال دا زرغنشا دی فرها دی لا جونده دی او کستاسم شوا نو جینای بدنامه دا بدنامه کم مخت سپیره دی نو خبر یو خیر کوا چپ بابا مده یو بار یار خو فرهادا جی سدی بڑکلی دی ایسا دی دوائی تمانچه چاله چا در کړی دا چرته نه راوړی دا ولې در راوړی دا په یو سر دوه سوالونه باندې کوم مورې زه څه جواب درکم دا لاسونه د مهنت د پاره لوي شوی دي زیا دې تمانچه د پاره نه مورې تا خو دې څه بدل شه او بیا تا ولې دې مورې چې دا اصل د ځوانانو کالې دي دا د ځوانانو کالې نه دي زیا دا دشمن دی نا څه تلون درکو مور دښمنه دښمن ته پکارهږي دا څه ماته ماته راکړه مور خوده ته وګوره ماته ماته څه تلون درکو زما ځه نه درکو مور ما په پیسې ورکړې ته ماته راکړه څه مې وکړو خیر دې پروا نه شته بیا دې پټه کړم ما خو ډیر کوشش وکړ چې اتي خو کوم دن تراونه راکړې دما خیر دې بچیا خیر دې خو خیر ټول کثر به په وادو باسمه داسې تماشې برآمدم داسې چې د کلي خلک یاد وساتي چې واده دې ته وایي واده اتفاق داسې وشو چې جاد مې نه کراچۍ کې حساب دی ولې د خالد زوی خط نه دی سر هاو کله را روان دی کاکا جی ولې د راتلو څه لیکلي دي ولې نه دي لیکلي ولې دا ټیلیګرام مې نه ورکړې سر او رښتیا د هغې جواب دې خو دا خط راغلی دی دې کې لیکلي دي چې د خیره د نهې په ورځ په عوامي ګاډي کې در روان دی یا الله تعالی لک لک شکر دی چتا دی رم د پستا یوه مور ته ارمان پوره کړ تاریخ راکې جی زبا اسد خان لبر شم چې هغه ته اطلاع وکم چې د خپل شرم زر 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 خپل کور ته کو پکار به تاسو جی او ګور ته به ما ته ټیشن ته دی ولې ولې زم کا جی دوړه به دوه خاص لخر خو به وکړ نو زه بس د خیره دا خالد خان چې تا راغلی ده ها
خالد خان چیٹا راغا آتا چورتا دوادا پا سلسلہ کی لکلیو نو آغا سو جواب در آن سو نو ورطو لکل او بس آغا چوٹی راغشتا او دا خیرہ دنہ پورز پا عوامی گاڑی کے را روان دے ہاں عوامی ایکسپریس کے روان دے او زغوارا مخان چی بس دا غدا آدا خبرہ پا خاشی نو بے رب خوی نو بابو صاحب بیا کلا لیٹا کی دو دوادا دوادا دا پارا زما خیال دے چی دا جنو رز بخی د جمعه ورځ خو ډېره مبارکه ورځ ده، ډېره ښایسته ورځ ده، او بیا په دې ورځ باندې بابو صاحب د ټولو خلکو چوټي وي. بالکل بالکل، نو بیا خبره پخه؟ هو بالکل پخه. نو بس زه ورځم چې تیاری وکړم که نه. د خدای په امان. خدای په امان. تار پسے ٹولے ڈبے لٹولے کا نا آؤ کاکا جی ہو دا فکر سے ضرور نشتا کی ریشی ٹکٹ وارتا نہیں ملا اس میں آؤ دام کے دیشی دام کے دیشی زکو یام کاکا جی تو ملال شکورتا آرام بو کی دا چاویانی واخلا سبا بک خیری بل گاڑی گورو نا بچے زبا خپل کورتا زما چاچی بودی پتا مائی کا نا مدامال کاکا جی نا وقتا دی دیر نباب لارشی نبچه زبا لارشی ما التا طول تیارم بول دی کنا خانو کاکا جی زدل تخبل یو دور کورا ملاوی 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 گرتا زبرزا
نه په ګاډي کښې نه وم. تا څه وایې؟ هغه په ګاډي کښې نه وم. تا ورپسې ښه ګاډه ولټولو؟ هو، یوه یوه ډبه مې ورپسې ولټوله، تاره کوم را سره وو. نو ته به ورته سټېشن باندې سر شوی که نه؟ کېدای شي بل ګاډي کښې را شي. هغه هم دا ګاډی لیکلې وو. په دا ډېره جلدي د کور را تلو، ته به ورته سر شوی که نه؟ څنګه به سر شوی وم؟ خو بیا ته خفه کېږې ولې؟ سبا را بیا ورپسې لاړ شم. زرینه څه شوه؟ ضرور ترور ته په سزه تللی اوس به را شي. د زوی واده دی که نه؟ ښه ارمان پوره کړه چې بیا را باندې ګیله ونه کړې چې زما د زوی واده ښه په ډنګ ډونګ ونه کړو. تا هم خو خپل واده ډېر ډنګ ډونګ باندې کړی که نه؟ یاد دې دا خبرې څوک کېرې؟ نو د هغه خبرې او دا به اوس د دغه خبرې څنګه؟ دا څه بدتمیزي کېله ګیا ظالمه؟ دا بدتمیزي نه ده، دا تره بیبي واده ده که ریسه لې کوم ماسې نه په میدان وشرمېږم. زه هم دې خبرې لپاره دلته راغلی وم. دا چل وکړه چې کوچ ستا کار ته لاړ شه، هلته فیض محمد او سرور خان ته وینا وکړه، سوکلو کریم خان ته وینا وکړه، او د چو بجورو محبت خان ته او ملنګي ته هغوی ته ووایه چې د اسد خان د لور واده دی جمعې په ورځ، چې خامخا را شي. هلکه اورې که کونې؟ اورم دې، خو مطلب مې دا دی، دا کار خو د شاخینانو او د ډمانو دی، خو ناکام دي تاسې وایې نو وبه یې کوم دي؟ ولې به نه کوې شامتیا؟ تا ته خو پته ده چې د خدای په خدایه کې همدغه یو زما لور ده. زه به په دې باندې د زوی ټول ارمانونه پوره کوم. زه ورځه اوس اولې خبره واره اوس نه، ماښام له به ځې، او د یوې خبرې به خاص خیال ساتې، هسې نه چې نشه شي او چینګ وینګ پروت یې، پوه شوې؟ دا خان راته څه د ډمانو او شاخیلانو کار را مخکې کړی دی، خو دې شپه ارام نه پیدا کړي او زه به ټوله شپه سفر کوم. ښه ده له ډوډۍ نه شوکم چې سفر مې آسان شي. قربان لا نه لستا خوله ده دوه ګوتې ډیوه ده، راوزه پراټ نن مې راغلی مې جانان دی، جانان دی، جانان دی، جانان دی، یا قربان لا نه لستا خوله ده سپوږمۍ غوندې خښته ده، راوزه پراټ نن مې راغلی مې جانان دی، جانان دی، جانان دی، جانان دی، یا قربان. کسر بکی پا دی ڈوری میں شکی د ډوډۍ نشکې ور خو مې نو شي که نه؟ ډېر مې سفر هم په سر باندې دي، خو ستا د سترګو نه قربان شوم که نه؟ قربان شوم. دا ستا خوله کوم طرف ته ده؟ زه ښه کایق طرف ته یې ګورو به دا وان لا پکې پاتې وي. دا اس نه پرېوته که زه پرېوتم؟ زما خیال زه پرېوتې زه پرته کړې ډېر سفر په سر باندې پاتې.
مستیا اور شپوستیا والی مستیا چرتا روانیا علیکا بمگوٹ خانا شیطانا پکند کی روانا تو زمانا مخ کی دلتا تو مرورا سی دی واہ والی آتا کم زیکی یا علیکا ما کو تول شپا پا گرنو کی اکلی پکلی سفر کرے دا بادر کلے مرے نیرا دا تسوے دا خود اخپل زیر اخپل لے رہا علیکا دا سے دا ستا خلدے تو برد خبر آخو تا زما خلتو برن رکو پرا دا پوست نشا کی دس پہ دا پاسا پروتی تلگ را کشا را کشا را کشا را کشا دا خو گورا منا دا گورا کم بخت دا پیچوڑا یو گورا دوڑی پا نشا کی خود دا پیچوڑا مانا تڑلی پایتی شا یار دا نشا تمرا خراب چیزی انسان کم تا باد کئی یارا خدای دا پارا دا نشا مکوی دومرا خراب چیز دے های های نشا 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 وای خدای دا دیل پی دیل پا خراب آتی دیل شما ما دیل سی سا دیل سی دیل دوازی دی را دا دم سی پانا شی وای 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 وای
خندا
چې بیا د خط په لاس کښې نیولی دی. نه ده خالد مورې، دا خط نه دی، تار دی. تار دی؟ څه پکښې لیکلي دي؟ دا افسرانو رالېږلي دي، په دې کښې لیکلي چې چټي دې ختمه ده، ډیوټۍ له ځان راورسوه. د دې مطلب دا شو چې هغه چټي اخېستې ده. چټي یې اخېستې ده؟ نو بیا کور ډولې نه دی راغلی؟ چېرته لاړو؟ چېرته لاړو زما بچی؟ دا خو څه م سوچ کوم چې کوم خوا لاړو. بچه وې لټوه چې چېرته لاړو، که ته نه شې لټولې نو تاریخ ورپسې ولېږه. بچه وې لټوه. تاریخ ورپسې کراچۍ ته ولېږم. خو ګوره، تاریخ سره د خرچې پیسې پیسې نه وي، هر وخت ته جیب تشي ته پیسې پیسې ول ورکړي. یا الله، څه شو زما بچی؟ تاسو خو د لواده غم جاړی خان، خو زه د زوی غم وړی یم. زمونږ خو چا سره څه دښمني هم نشته. مطلب څه دی؟ هغه ورځ تاسو فرهاد بې عزته کړی و، اسونه چې هغه څه. زه بېغوره نه یم بابو صاحب، ما شامتی کراچۍ ته خالد پسې لېږلی دی. تا خپل پردي راباندې راغوښتل او دې ته زه پر رانه رسېدو. که ستا دا شک صحیح وي نو قسم په خدای چې زه به د فرادي بېر اسکم. خامخارو بې پت کښې لیکلي دي خان، د نهې په ورځ په عوامي ګاډي کښې در روان یم. زه ورپسې دوه ورځې لاندې باندې ټېشن ته لاړم، یوه یوه ډبه مې ولټوله خو هغه را نه دی. په دې خط کښې خو هغه د یو خاص حلوه ذکر هم کړی دی. آو هغه به چې هر کله کراچۍ نه راتلو نو د مور لپاره د حلوه خامخا راوړله. اوس ورپسې دا ټیلیګرام د کمپنۍ نه راغلی دی، دې کښې لیکلي دي چټي دې ختمه ده، جهاز په روانېدو دی، ډیوټۍ له ځان حاضر کړه. خان، ما خو لږ واده بندوبست هم کړی و، اوم هغه لا خو را روان و. دا واده ته د هغه په خوښې سره کولو؟ آو د کلي اسد خان لور مې ویله کړې ده. ستا چا سره دښمني خو نشته؟ زمونږ چا سره څه دښمني کېدی شي خان، خو ته څه سوچ کوې لګې؟ هغه یو ورځ د جینا په سر باندې اسد خان فرادۍ بې عزته کړی و، خو دا هغه جینۍ خو نه ده چا سره چې ستا زوی واده کېږي. عمر جینۍ ده. د رور په شان دې خوب تربور مې بې بره کړې، د مړ ژوندې پته یې نه لګي. زوی مې ډېر خفه دی، څه داسې سندره را ته واورو چې پام مې غلط شي. خانجي، کوم کوم فلم لګېدلی دی؟ زور کوه زور، بس فلمونو پسې هر وخت لګېدلی. بادری نکلی دی ځان نه جوړ کړی دی، خدای دې خوار کړه. السلام علیکم. پخیر پخیر تنداد صاحب، څنګه تشریف کې دی؟ الکه شامتیا جی، ورشه خان د پاره څه انتظام وکړه. دا نه ولتم جی جی، د چا نه غټه غوښه جوړه کړم، که نری او که د کینګان. نه د غټې غوښې او نه د نری، پولیس والا دي دننه به دي کړي. زه ورکشه خدای دې خوار کړه. زما نوم دی شامتی، اورس پوستی ولډ ماستر. ها تڼېدار صاحب، څنګه مو پېښو که؟ زه تاسو په خدمت کښې د خالد کیس په سلسله کښې حاضر شوی یم. تاسو د دې کلي مشران یئ، ځکه ستاسو مدد ما ته ډېر سخت ضرورت دی. تڼېدار صاحب، تاسو ته خو پته ده چې خالد یوازې زما خپلوان نه و، زما زړه ته هم ډېر نږدې و. اوس د ده د کیس په سلسله کښې دا کار زر تر زره کول پکار دي. اوس پورې څومره معلومات چې ملو شو د هغو په رڼا کښې فرهاد باندې زموږ شبه زیاتېږي، خو هغه په تفتیش کښې شاملولو نه مخکې موږ تاسو نه تپوس کول غواړو چې آیا دا هر څه ټیک دي. داسې نه وي چې هغه بې ګناه جرم کښې د پاسې تفتیش ته وکېږي. تفتیش ته څه ضرورت دی تڼېدار صاحب؟ زه خو وایم چې هم نن شپه د فرهاد په کور چپه واچوی، هغه گرفتار کړې او نېږې د پاسې تختې ته ورسوی، هسې نه چې څه ته پټ شي. فکر مه کوئ، قانون نه یو مجرم هم کله هم نه شي بچ کېدی. ښه ده، اجازت راکړې. ښه جي، السلام علیکم. په مخامخا. د خدای په امان. د خدای په امان. اوس به زه ګورم چې
چې فرهاد زما د پنج نه څنګه بچ کېږي. فرهاد ته او جی زه فرهاد یم. ولې خیر خو دی؟ ما سره لږ تاڼې ته لاړ شه. ما څه جرم کړی چې ما تاڼې ته ولې تاڼې؟ دا صاحب دا خو وروسته پته لګي. بوځي مورې و مورې، دا سرکاري کاسه راغلي په زور به تاڼې ته بوځي. دا پوهې کا بوځي. زما زوی څه کړی دی؟ زما زوی خو بې ګناه دی، دی خو چاته هېڅ نقصان نشي ورکولی. مورې د قانون څه تقاضي وي چې پوره کول فرض وي. که چېرې ستا زوی بې ګناه وي نو زه واده کوم چې دا به تاته بیا کور ته راشي. ته هېڅ تکلیف نه. زه تاته لاسونه جوړه کوم بچیا. مورې دې ته هېڅ تکلیف به نه وي، ته فکر مه کوه. مان کرے تو فرمادی تو خیال ہو دا خالد د ککړې څوک نشتا چې غرور نه ژوند دی. زه او په دا فرهاد دې وکړه. بیا به ته نه هغه دا د پاره کانې پکې دی چې زه قانون ته نه پرېږدم. کاکا دې قانون ته را خلک ورز ورکای تا چې په خپل مټو باور نه وي. سبا په مټو کې نه دومره طاقت ته مولا خودی سر غوز کی دو بنیاد ازا دو خورے رک کچ رک شی خام خا گورا بدر رو خالد غریب نواغشتو خو خیر دو پدن مانی پوشی سار اپلار طاقت لانے لے کتلے ممی زمار دانے مانی فرحاد دے گلابی نے پی کی دا خبر کی وہ خوشحالی گنا پالا پڑے آسانا خون لوں گا زان خلاص کرو کہ فرحاد قاتل دے دارے سے سب کچھ تک بس اٹھ کے جی فرحاد کو نہ برا مشیر جی خالد نے پہلی کلے کیپٹن خالد خان سامان جی غالباً واٹا تھا کم ذکر چی خدا بخلی پخپل خط کے کڑے دے خدا ڈبے کلاؤ والے دے خبر شوی نا بچی سے چل دے دی خالد بکسا دی فرحادی دی کورا برامت شوا دی دی مطلب خدا دی چون دے قاتل دے زمون شک پا یقین بدل شکا کا جی خسرت شما تبا شما برباد شما دی دی مطلب دا شو چی زمان خانی مر چوا فرحادی ها اس پا تا زمان چیتا دی فرحادی ها کدی ری تار پیتی آج کا فرحادی ها دنیا تو خائمہ چرولا درون بدل گڑی تھا
بولے فرحاد مور دا فرحاد ملاقات کرا گئی ملاقات نمک کے ٹول انتظامات مکمل کا یس سر سچ کے پروتی مور خفا ہو لیے سما پک پلو نے پورا باور دے خود یہ شک سما بزرگ سر اچا دے خدا میں کچھ چاہتا دادا جب انہیں تبار تخالد قتل ہونا دیکھا بس کا مورے بس کا کستا بزرگ کی لا شک پیدا کی ریشی نو دنیا خل کو دا حق حاصل لے چرما تا قاتل ہوئی مورے قاتل ہوئی ستا پزر کی دا شک پیدا کی دور مخ کی زم مر والی نشم مورے مر والی نشم نزیہ خدا شیم تاسی دے تا آخا پوٹے دے تا چاپا وچے چی دنیا حق کے لئے یہ فساد ہونا شیو دی تا آخا شر دے چی پیغمبر آنم دے بچنے دی پاتی شیوی قبی دیو بابا دم تو جنت مراوس دے شی نو انہوں ملا تم شمار کیو منگا خو انسان آنیو انہوں دھار آنیو تو سم پا ما شک کرے مورے تا پا ما یقین رازی مورے تا تا پا خپلو پایی اکی دیشتا موری ما تا دستا پا دی سر باندی کسمی موری ما تا دی رسول اللہ پا پاکی روزی باندی کسمی موری ما تا دی کربلا پا شہیدانو باندی کسمی موری ما تا دی پنشتن پاک کسمی موری ما تا دا باس علمدار کسمی موری چی ما نند جا پوری خالیت دی دلیم نده مغی وچل خو پریدا کہ اس ٹائم پہ زما پہ خبر ہے بھائی یقین نہ راضی مور ہے نو دار اصل زما تا دعا پہ سے بد دعا دے پارو چت کا مورے بد دعا دے پارو چت کا لے بچے دنیا کی یہ وہ مورا اس بھی تو خیری نشی کول ہے خیری کول لمخ کی مور پک پل امرشی سویا مور پک پل امرشی مور ایسے مور ہے مور مدد ضرور گئی تو خود رسول بستا مدد گئی کون زما سیا جتنی خدا دے گھر کا جما دل پشان دے روز دکھاور لاندی کو جو آدھا دے وسر انو کو نبدے کو لے کنا سما رو دے والے وچنو تاکہ خود ٹول عمر خوشحال ساتھی جبینی پروردگار دیتا تا ٹول مر خوشحالی نہ خائی تے دی مکر جڑا دے راتا شروع کری دا چے لار کر دے راشم نو ال تا جڑا چے کور تا راشم نو دل تا جڑا چے بدل نشے غیستے نو پا جڑا زان تا زخ کا ہوئی تا تا سنگا خبر کے دا کمان پلارا پلار تے نو ما بدل غیستو تا پریدی نخ پلا بدل غیستے شی پیسو تا باد نور گئی چی پرہا دے دا پانسائی کوٹی تاو رسو تاسو خوص پروانشتا کس سوزم نزبی ہو رس سوزم خلق را پوری خندہ گانی کئی پی غورو نرا کئی چی دا تربور بدل دیوانی گشتو بطر تب سو بدل اخلی یو زل دی باغ منتا ثابت اشی چی ماغ قاتل دی نبیا بیا تا گورا چی سو دنیا تا سنگ خیمہ ملاقات ملاقات انتظام بالکل Thank you.
زتانه د یو خبره تاسو کوم نه بد بنګنه نا ستاغون دی جنه چې ډیر اوچت تعلیم حاصل کړی دی او ډیر خمل کې وخت تیر کړی دی زما یقین دی چې داسې جنه رشتہ به وي ضرور فرهاد چې په کوم کیس کې گیر دی لګونه غفلت یا سستیا هغه د فاسه تختې ته رسول شي د فرهاد او ستا نوم یو ځای اخستی شي د هر چا په خلستا سو د مینې ذکرونه دي چرته خدای مکه داسې خو نه ده چې فرهاد په مینه کې ناکامۍ نه پس یا د رقابت په اور کې سجدو نه پس خالد قتل کړی وي نه بالکل نه فرهاد زه ډېر د نږدې نه پېژنم او بیا هغه داسې کار نه شي کولی او بیا ستاسو ته یقین درکوم چې فرهاد قاتل نه شي جوړېدی د ملاقات انتظام وشو صاحب بس بلیشیوس سلام وعلیکم السلام زه خپل لوپټه ستا خپو کېږدم بابو صاحب زما ځای بې ګناه دی هر مور ته خپل اولاد بې ګناه کاری کستا زوی بې ګناه دی نو زما زوی څه قصور کړی وو بابو صاحب زما ځای قسم یې د بختۍ بې ګناه دی زما تزوی قسم کړی هغه د چا مرګ نه شي کولی هغه د خالد سره څه دښمني وه زما کور د تباهۍ نه بچ کړه خدای دپاره د خپل کور غم جاړې زما کور ته نه ګورې چې په یو ساعت کې زما کور څنګه مړ شو زما زوی مړ شو کور مې ته راشه زما کور کې څوک دیو بلولې را پاتې نه شو زما ښځه لیونۍ چې لږ په کوڅو کې او ګوره ځای پتل او خاورې په سر ګرځي ما ته څوک دادي چې ته زما کور ته راغلې کستا په دې څوک ته نه راغلې وو ته په کستان باندې به خدای دې دو کیس دی زما لگا شان دا غلطی یا سستی یو بے گناہ سڑے مرد تخی جولی شی او خدای دینا کی کچر دا سوشو دا با دیر لوی ظلم دی او سا دا پوری زد داؤں گرم چاہا بلکل بے گناہ دے تولا نرو میں خبر خدا دا چی دا غی خلاف پونگتا ہس گوری نا دا ملو شوی چانا چی دا ثابت شی چی آغا قاتل دے او دویم ثبوت دا کیسر دے کم چی ما دا غی او دا غی مور پا ملاقات دوران کے ڈک کرے دے تاسی موری سر ما تا دستا پا دی سر باندی قسم می موری ما تا دی رسول اللہ پا پاکی روزی باندی قسم می موری چی ما نند رزی پوری خالد دی دلیم نده دا کیسے ٹوری دونا پس تاسو پا خپل فیصل ہو کی سر باقی اتا داخل کی خان چې د فرهادي د ځای نه زما د خالد صندوق برآمد شو
نو بیا پولیس داغا چالان ولی عدالت نہ پیش کئی خان پدر میں اور بلے گی دفر ہاد پپان سے بدا اور سوچی خان زوم دے خبر سے کوڑا ماں چاخر داد تاندار داغا چالان ولی نہ پیش کئی کب پیسہ ہوتا ہے خبر آڑو نہیں بھی نو دا کو ڈیر ظلم دے ہر طرف نہ پہ پکور باندے اور بل دے خان خبر فرادی خبر قسم میں پہنچے بھی کہ ترک میں اگر پاسے ترتی تر نہیں سو لے دامرا فیصلہ دامر بھی قتل ہے رضا چستا ہو داغی جوڑے ہیں دامرا خون کی چستا کو گھوڑے بیا بستا سما شمان کی گی اگری بجاری ہوئے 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 زبا غیل رو ہے رکھوبا زبا دا کلا رو ہے لالو شا لالو لالو شا لالو لالو شا لالو زبا ہی گھوڑ بڑا جی دیکھوڑ کی بکر دیکھوڑ کی بکر جی زبا تا خوشا لے گا داغی بچ خبر سماج سوچتا ڈیرا پہاڑ تھا ملزم کنی ویشو دا مکمان دا قاتل دا کور نہ برامد شو ولی دا فرحاد چالان ترو سب پر جوان شو ولی آخر ولی خان صاحب دا 302 کیس تے دا جرن اور دا مرک سوال دے زما لگا شانت غلطی یو بے گناہ دا پاسی تختی تا خجولی شی خکائی دا سے تاندار صاحب چتے او قاتل دا پاسے تختے تخے جول لگوارے آخا دا پاسے تختے نا بچتا ہوارے دا سے اس خبر ہے ندا ستا دا سوچ بالکل غلط دے سوچ زمانہ ستا غلط دے تاوی دا سے زخو دا سوچ کو ماں چتا ستار دے ستا پوگو بندے یو سورت دے نور پاتی سب کچھ داسو دا خیال دڑے نو باسی زد حق مل کرتے ہیں دا پارا دلوئے نلوئے غر سرم ڈغر آوائے لیشم جیسد اللہ خان سر ڈغر آوائے ندالے اوڑے بشے لے ونیا زد حق دا پارا لوئے نلوئے غر سرم ڈغر آوائے لیشم تا غد فرش شناسا او دا خدے دا رضا دا پارا کار کولو والا دور راغلل خان پپن چکے پن جوا چولا دکھا پڑے چتا ہوئی سٹار سجو ہو جائے گا سماج کہہ رہا تھا ختم نہ ہو جائے گا خدے پر اس مکبا نے ڈیر لوئی لو شرونان راغل اور دونوں میں نشانے پتہ ہونے لگی دا نہ لے گا تو کوئی اوور کوٹ ہے کونے فرعون اوور کوٹ ہے کونے فرعون
तारिका बचे तो तरनल वरदा पूरे मास है ताने दाने पहले राजा चीजें ताने पूरे लगवा शु तुम रहा ताने दास से मिनट जारी होगा कि देशी चागा फरादे कानून तोस पारी पागा फांसी शी गने बचे तो चाची परेशान के बाद जब हम पागल शिव ले गए नशे में दासे मोवाया काका जी दासे मोवाया जमा दा गम न कम दिस जची जू तो जमा ख्याल ले कि पूजा स्पेसी वाली गिने नो सुमरा सबूत न पकार दी कता सरनी भी नजर बता चार दोस्त न वाख लेमा कुछ फरहादे द पांसाई कोठी तौरा सोमा न बचे ना चेची दिले ने शो जो निमा शो जमाने सुपाती दी सुरेश्वत नवर गोमा रिश्वत नवर गोमा कब कानून इंसाफ दो को कब कानून पासे ना हो उस जमाने पर इंसाफ होने को ना जान तयो नया दायरत मिस्टर चिकन खुदे तो ना इंसाफ के जमाने सबर को काका जी सबर को खुदे बखेर की दे देर लुई जान ले जा चीजू वालेकुम खान वालेकुम सलाम काका जी केन सलाम तका तज जोड़ा क्रिया तानेदारा जे फरहादी दा कोर जमा दरूर संदूक बरामद शो न तातम नूर समरस तबुतुना पकार दी जे अदालत तक छाना न पेश के तमा पजर की कसबल से शक पैदा की गई कबल से तरी अड़ोली भी न उम्रा तक सफा हो आया काका जी दसों दे जिता जमाजुम हम दे और आ रहा हूं एक और कातिल मैं इंशाल्लाह डेर जर अखपल अंजाम तो रसी कातिल मैं इंशाल्लाह ताला डेर जर द पासा ही तकती तो खीजी काका जी समा यो जरूरी कार दे समा खुद फिक्र मकावा कदी इन सरी दो रीजों के चालान पेश नको तो सब बटिया जी सरा खबर हो कम تم دا غواړې که چې ستا د زوی قاتل پاسې شي او خان زه هم دا غواړم مونږ ته قاتل معلوم شو کاکا جی نو ستاسو مطلب دی چې فرهاد زما د زوی قاتل نه دی نه هغه د ستا د زوی قاتل نه دی ستا د زوی قاتل به انشاءالله تعالی ډېر زر د پاسې تختې ته وخیژي زه م خدای نه دا غواړم خان خدای دې تاسو له ډېره ترقي درکړي خدای دې تاسو له ډېره ترقي درکړي خان ستا نه خو هېڅ سم نه دی پټه تا خود تول راسو معلوم دی قسم ہاسو قتل کری وی انسو پدا خدا پر اس دعا ہونا غالم زما خدا آیا کل سم ہاسو دی گناہ وی ادھا پاکر سر پخاتر سما گسوی جن سما پا جولی کے واسے وا خدا آیا سما نادانو کا مکل سوی بچ کا خدا آیا سیا موری ہے خدا ہے سب ماہ دعا قبولہ کا خدا ہے اللہ مسٹر اکبر یس سر کراچی میں رشتے کمرے جواب رہا ہو ہم نے لکھ دی چھ خالد کے کمرے کو موٹر کے اسٹیشن تلا رہو اور تمہارے پارا ایڈوانس پیسے ہو نہ بھیجتے ہوئے سر ددے نے صفا ظاہر ادا چھ اگر دشمنے پہ ہو جانا دا پیسوں دا پارا وجل شرے دے Exactly, زمان دا خیال لے دا دولت انسان خپل دوست گانی وہ کلا کلا سور اگر دشمن جوش اور اگر دشمن دا خالد تربور تاریک دے چاچے غالباً دا پیسو دا پارا اگر قتل کو دو دے خبر تاثر سے ثبوت دے سر قتل
قتل کولو نه پس په قاتل باندې یو عجیبه کیفیت تاری شي او خپل اساسه ریکور کولو دپاره خوا کې موجود هر شی چې وي خوړل څکلو ته اړه غواړي. نو سره دا هغه حال وده کومه چې قاتل قتل کولو نه بعد لکه چې خوړلې وه. نو د دې ساده سر دا حلوت دې ټکړې باندې غور وکړي. دې باندې چې کوم نشان موجود دی دینا صفا ظاهره ده چې د دې حلوه خوړونکي پاسنی غاښ مات دی. سر د هغه غاښونه پوره دي او کم سړی چې زه نیول غواړم د هغه یو پاسنی غاښ مات دی. زه غواړم چې ما ته اجازت راکړی شي چې زه هغه زر تر زره گرفتار کړم. تا ته اجازت دی. تھینک یو سر. چې د دای نه خېټه نشي پټی دی همدا سه مجرم د قانون د نظر نشي بچ کی دی. افسوس خدا دې چې ډېر وخت پس زما لاستا ګرهان ته ورسېدو. د دې ثبوت ستا دا ماس پر غاښ دی کم چې بتا د پاسي تختې ته رسولو کې وخت نه لګی. چشندیدی دا خبرو
سر هم دې د پاره تاسو ته راغلی یم څو پورې هغه سره سختي ونه شي هغه نه مني دا سره سختۍ پوره پوره اجازت دی خو بیا سختۍ داسې چې د قانون د دایرې نه بار نه وي تھینک یو سر زما به دا کوشش وي چې د قانون په دایره کې دننه دننه هغه دادا تھینک یو سر اس ماتا واقعات و حالات او آیا پس تم اور اس چی خالد عوامی کی روانو جو ترد دوارا مکیشن تتیو خود بد کس بتائینا غرا نگلو ہم پدغش پا زخپل کو ردوما چی باتا چا ترواز دو تکولا سوکشتا سوکی زیم خالد لالا ور گلاو کا قیامت خدا را تو آیا چی دا تولی خبر برا تا دلتا پا ولارا ولارا کیو کنا دن نبا کورتا ننو دی دو خوی ولارا ولارا ستر اکرم زما خدا بیر خوشحالی نماز غور و کارو نکو زا چی جو زا نو خالی را بیا بس ٹک تاک یو لارا نور کلی کی قلاری را خیر خیلی استی والالا سنگا خکور نی نور کرے دی دا تول ستا برکت دی او دی تسرونو تو گورا تو بولی تمرا پاک و معصوم زناور دے او دی خکاریس پو سنگ رانی ولے خوری خبر چی پدو بانی با دی وقتی ستی ری دی کو خیر دا خو بیام زناور دی نن سبا خو انسانانم دی انسانان و دشمنان دی لالا دی ظلم او دی رحم پچا کرو که پریوتی کا مطلع دا خوریر پاپانی دستور دی چی دا حاضر و کازید نرا روان دی او بیاد تو پدی بایی کنی که ستا گوتی دا خوخ دے تالا ارچا تا پا خپلا خپلا طریقہ رزق نکلے دے دا خوٹک دلالا خوٹی زناور تو گورا دا دیر چالاک اور دیر مکار دے ایک دم پس ریبانے حملوں کی والے چستر گشنے دے آتی خوا بکے گا ملالا یو خبر ادر تا کوما مور ادلی دی چلے چاش تر گشنے دی دا غلی یارا پکاری زمان یارا مکو کمکلا ما تخدیس تر گی دا پرانگ ولی زرو دا موم را کرده دی او بیا تو زمان سنگا یریگی رونم چا تا درونو یریدی دی او بیا تو خو زمان روری مال مال دی روری که نا مال مال دیر لالا دمرا مال می روری دمرا مال می روری دی زرو ما چه زمان واده پا دمرا دوم دام و پا دمرا خوشحاله بانیو چی که نا چه پا تور کلی که ستانو مو چه سوا خرچی دا خرا کمی نو خواگی دا وانا دی زچی پا دی خوشحالی که در بانیم بیا خواگا خواگا و تازه تازه دا کراچی علوا او کرو نما خلاف دا دی خواگو ما بووی دا دو ما مالیم سامو بنا پیسی روڑی دی سلاک مالا لکه تا توڑی دی خپلا کسی دی دی کرو دالوا خور را کنه یار بیا بگورو انوا اسی لالا زو دیر ستڑی اما مالا خوب را در ما خوادو خیر نو زا زا تیو تیو
نه شي تاجم تانیدار صاحب زه هغه ظالم یم چې په خپله وینه مې لاس رنګ کړي دي. لاس چېرته خښ دی؟ دلته دی جی. خدر ته یاد دي؟ خراته یاد دي هم دلته دی. دیکھو راشه لکه خخان دازه او که نه؟ ډېره ښه ده صاحب. تانیدار صاحب تا پیغور مرا کوا زه خو هغه ښځه یمه چې لور به زما دنیا ته وخیل چې پښتنې پیغلې د پلار په کور څنګه وخت تېرې چې واته شم نو ما دا مثال قائم کړو چې خاوند مجازي خدای وي
ماں تو ہر ظلم برداشت کرے دے تو دو ہر ظلم داس برداشت کرے دے کہ دخل کور دیوالو نہ نہ خبر لگا آ نہیں نہیں سخور ماں تو یہ بے گناہ رو خور یا ماں زما تو پلار بل سے نشتا جس زما تو بے گناہ رو بدل یا غستے دے آخر سب پختن ہے ماں دخل رو بدل غستے خودیلا سزا ور کول دا قانون کارو دیدی دا قانون فیصلو پورے سوک انتظار کول شیطان دار سے بنگلی مامات کو حد کرے تو آچوا